كتاب ومن نزمن من نزم مال مولانا غلام حسين الصادق صاحب جوكرو ومن تبي دعوايه من لبدي نزمن جوولا من وقت ما شمانو دا یو نه زما وخت موږ مفتي صاحب رحمت الله یې یادو اوس پکې مولانا فلرمان صاحب یادو خو د هغې نه مخکې یو شعر دی بي لګرم صاحب ویلو وای زاغان کې ناستل په سر د سرو توتیان تې لاندې د ځان ویرونه کوي رازیلان راپاسې عبدالعظیمه په شریفانو اعتراضونه کوي کامیاب دی په دنیا فوق با فضل رحمان خلق دی زمونږ رهنما فضل رحمان او ټول عمر تیر شو د ظالم سره جنگونو کې د دین په غم غمګین وي همیشه وي په غمونو کې او دل وی رکاوټ دی د ظالم په تدبیرونو کې نو لګولې په ظالم باندې سودا فضل الرحمن یا لګولې په ظالم باندې سودا فضل الرحمن خلق دې زمونږ رهنما فضل الرحمن او رسی چې فقیر منزل تسپی بس غپل کوي رسی چې فقیر منزل تسپی بس غپل کوي او سوک و تا پخو سوک پا بد نظر کتل کوی خوس خواهی گون کٹ لگه بتو نچ ده گل کوی نو دس پو پا غفا نکوی فروا فضل الرحمن یا دس پو پا غفا نکوی فروا فضل الرحمن خلق ده زمونگ رهنما فضل الرحمن او سیاست و سجاعت کی جان نشند دو مرده ولال په هر محل مرد میدان لکه حیدر دے ولال په هر محل مرد میدان لکه حیدر دے یدا هر فرعون د فاردی یدا هر فرعون د فاردی موسی فضل الرحمن خلق دې زمونږ رهنما فضل الرحمن او دا یو قافله د چی روانه د منزل تا او دا یو قافله دا چې روانه د منزل تا څوک ترې پاتې کېږي څوک پرسي مقام خپل تا امیر فضل الرحمن دی اجت نشته امیر بل تا رسوي به تر اخرا منتها فضل الرحمن رسوي به تر اخرا منتها فضل الرحمن خلق دې زمونږ رهنما فضل الرحمن کامیاب دی په دنیا فوق با فضل الرحمن خلق دې زمونږ رهنما فضل الرحمن